بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، د اوساب ډیجیټل سره زه مراد سکانې. ګرانو کتونکو، تاسو ته معلومه ده چې پاکستان کې یو پیر بیا سیاسي پارچ کنه خای لیول باندې ده اپوزیشن لګیا دی اتم اعتماد راولي په وزیر اعظم پاکستان عمران خان باندې. په دې حق باندې د عوامو سره ده، د عوامو رائے باخلو موږ سره اوسئ. عنایت خان سبب دا کوم عدم اعتماد چې راځي تاسو د عمران خان په حق کې او د اپوزیشن په حق کې؟ خو اصل کې تعلق زما د ان پی سره دی او صاحب داسې دی خان چې دونه وخت پی ټی آی تیر خو درې نیم کاله نو په عوامو ته پته لګي چې سیم نه ریکلیټر زیاته ګرانی ده. خو سما خو زه په دې پیور کوم چې یاره اوس دې د خپل کم ټایم ته دادی کړو ځکه چې پوری کې چې اوس ته پته ولګي چې اوس یو کال نیم پاتې نو دی پر روان پوزیشن بر دي خرابې خامخا خلک په روټ موټ نه ورکي نو پته به عوامو ته ولګي. اوس کدي مخکې لړل د خپل کم وخت دی نه مخکې لړل نو بیا به دې سبا و چې یار موږ ته ټایم نه میلو شوی درې نیم کال خدا عوام داسې کله ګرانی ده بیروزګاری ده. نو زه په الحال د حکومت په حق کې ما چې کوم عمران خان حکومت دی، عمران خان داسې سړی دی چې کم از کم مال دا حق راکړی دی چې وایي خپل کاغذ په موبایل ما ته راولېږه. هر سړي لی ورکړی دی، یوازې مال نه دی، هر سړي لی ورکړی چې وایي خپل ویریفیکیشن ستا وشي، ستاسو حق تا ته میلاویږي. مخکې به د یو ملک نه تا اټسټیشن کو، د یو خان نه به دې کو، تا ته به بیا هغه شیز میلاوېده. اوس هغه د حکومت کې نشته دی. اپوزیشن لګیا دی عدم اعتماد راولي. تاسو څه غواړئ؟ تاسو خپل سوچ سره کامیاب شئ؟ اپوزیشن کو د دې لپاره راولي چې یاره مهنګایي به ختمه کړو. نو بیا دې مازدیګر ماښام ته نه پرېږدي، 3 ورځې مخکې دې راولي خو هغې مهنګایي ختموي شي. او که دا بیا سبا دین دغه وایي چې یاره خزانه خالی ده او مونږ په خالی دغه راغلي یو، نو زه دې ملګری نه یم. بیا وزیر اعظم دا یو داسې لیډر راغلی دی ملک ته، یا بټو او یا عمران خان دی. دغه یو ایماندار سړی دی، یو سچ سړی دی، خو کار ته یې څوک نه پرېږدي. په پاکستان کې ایماندار سړی نه چلیږي، غله چې دي لا ډېر دي او کم خلک ډېر کم کوز دی. نو دلته روره ایماندار سړی نه چلیږي چې لکه کو دا وزیر اعظم غریبانانو ته سہولت او دغه ورکوي نو زموږ دپاره هغه سړی ښه دی. موږ دا نه وایي چې عمران خان دی یا د نواز شریف وي، هر یو چې خو چې لکه عوامو ته لکه سهولت وي که نه. په دې وخت کې ګراني هم ښه تیزه ده، کاروبارونه هم ډون دي، نو بس په دې وجه هر عوام پریشانه دي. ته څه غواړې دا وزیر اعظم ختم شي که نه بحال دي؟ یاره موږ وایي که دا سیلي که نه نو بیا دې ختم شي، او که نه عوامو غریبانانو ته سهولت راځي نو بیا دی زمونږ واسه څه ذاتي دشمني نشته دی. یاره د وزیر اعظم متعلق خو زما د خپل رایه دا ده چې دې مکمل لري شي، ځکه چې مطلب په دې روزګارونو باندې دومره اثر غورځولی چې دا د میاشتې 7-8 تاریخ دی او مونږ داسې یو چې ته به روژه ده. وزیر اعظم عمران خان چې کوم دی نو که دا لرې شو نو دا به ډېره بهترې د ملک د کام د عوام لپاره، ځکه چې په دې تحریک انصاف حکومت کې دونه زیاته مهنګایي راغلې ده، دونه بدامني ده، دونه بېروزګاري ده چې هر سړی تنګ دی او خپل بچي په لوږې پورې تنګ دی، خپل بچي خرڅوي، خپل بچي قتلوي. وجه دا ده چې مهنګایي ده، بېروزګاري ده، خلک په شکو ډاکو باندې اخته شوي دي. که وزیر اعظم عمران خان نور پاتې شو نو ممکنه چې دا ټول خلک په شکو په ډاکو باندې نور مخته شي او په ملک کې به بدامني نور هم شروع شي. یاره عمران خان د لرې شي ځکه چې ډېره زیاته ګراني ده په ملک کې، بل نوکرۍ نشته او ګراني ده نو ډېره زیاته ګرانه ده. نو چې بل وزیر اعظم راشي نو انشاءالله چې دا ملک وچلېږي. عمران خان وجه دا ده چې هغه صحیح سړی دی، ایماندار سړی دی، د ملک مفادو لپاره صحیح سړی دی. دا نور ټول غله دي او مهنګایي په ټوله دنیا کې دی، یوازې په پاکستان کې خانه نشته. ښه تا ټوپۍ نظر شو عدم اعتماد کې خدا خبره ده چې څومره د حکومت د پی ټی آی تیر شو نو هغه بیخي ناکامه دی په هره پالیسۍ کې، هغه خارجي دی یا اندروني، په ټولو کې هغه چې کم دی نو ناکامه شوی دی. نو دې دپاره د نوي الیکشن دپاره ضرورت دی چې اپوزیشن پارټۍ راټول شوي د اعتماد کامیاب شي، نو دا به ډېره ښه خبره ده. ډېره مننه. جی ګرانو کتونکو، تاسو د پاکستاني عوام او خاص طور مردان کې موږ دغه سروې وکړه د عدم اعتماد حوالې سره، د موجوده سیاسي صورتحال حوالې سره. عوامو خپله رایه پیش کړه. امید لرم زمونږ د نننۍ پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي. اجازه نه اخلم. د الله په امان.